د پهلوان شاه سیوال صاحب نظم دی. دا جومات دې ولې مات کړو، دا منبر دې ولې وران کړو. دا جومات دې ولې مات کړو، دا منبر دې ولې وران کړو، دا چنار دې ولې پرې کړو، دا ګودر دې ولې وران کړو. دا دې څه وکړه کمزاته، دا واکچا درکړې تا ته. هر یو درد دې بې پردې کړو، هره هونه دې کړه ماته. قصور څه دې مانه شوی چې رسوا دې کړم دنیا ته. زه به چا نه حساب غواړم، زه ګریوان سیرې کړم چاته، دا جواب به تا نه غواړم. دا کنډر دې ولې وران کړو، دا چنار دې ولې پرې کړو، دا ګودر دې ولې وران کړو. ته زما خبره نه اورې، د کافرو کیسې اورې، مسلمانه سود په ځای کړه، د جابرو کیسې اورې. دا ښه نه کوې قربان شم بې ضمیرو کیسې اورې، ما نه مخ اړوې شاته او د غیرو کیسې اورې. زه دې ولې بې پردې کړم، زما ور دې ولې وران کړو. زه دې ولې بې پردې کړم، زما ور دې ولې وران کړو. دا جومات دې ولې مات کړو، دا منبر دې ولې وران کړو، دا چنار دې ولې پرې کړو، دا ګودر دې ولې وران کړو. ما نه پاتې شو باغونه، چنارونه، نخترونه، رنګینۍ د سره ګلونه، په تیرا کې موسمونه. د مارغانو اوازونه، ونو بوټو کې شورونه، زما غرونو کې لالونه، څنګه هېر کړم نعمتونه، جنتي مناظره وه. دا منظر دې ولې وران کړو، دا چنار دې ولې پرې کړو، دا ګودر دې ولې وران کړو. زه د سیمې محافظ یم، سرحدونه مې ساتلي، قبایل خو یو تاریخ هم دا خو هر دور منلی. دلته څومره ننګیالي وو، دا ځوانان وو څومره ښکلي، دا به څو پورې ګرځېږي بېنوا کلي په کلي. دا به څو پورې ګرځېږي بېنوا کلي په کلي. دا په ډېرو خوارو جوړو، دا لښکر دې ولې وران کړو، دا جومات دې ولې مات کړو، دا منبر دې ولې وران کړو، دا چنار دې ولې پرې کړو، دا ګودر دې ولې وران کړو. داسې مه کوه په لار شه، دې کمزورو نه کلار شه، زورور یې بې حسابه کشمیر وګټه بیدار شه. یو طرف ته شه عسکره سیاسي یا چوکیدار شه، یو طرف ته شه عسکره سیاسي یا چوکیدار شه. حقیقت لیکه سیواله، تا نه خپله دیزار شه. مخامخ وایه بادار ته چې خیبر دې ولې وران کړو، دا جومات دې ولې مات کړو، دا منبر دې ولې وران کړو، دا چنار دې ولې پرې کړو، دا ګودر دې ولې وران کړو، دا ګودر دې ولې وران کړو، دا ګودر دې ولې وران کړو.